ځان سره ولوانیږي با او زمنګ سره د دې سمی اخونخیل صاحب موږ ډیر شکر گزار یو او چې موږ سونه د دې تعارفونه وکړو او مننه ورته وایو ځکه چې دا کریډیټ دیته زی چې موږ له یو داسې پرسنلټی دې مدام دې فارم هاوس ته راوستا چې زمنګ ما خامې جوړ کو او یقینا مرګرو موږ تاسو سره دا ټیم چې ناس یو زمنګ سره نور هم ډیر مرګري دي او زمنګ سره وسیم صاحب ناس ته چې هغه د سرجی شاګرد هم ده او کشرور هم ده نو دینه به هم اورو شعرونه به تیارو غزلې به تیارو خوندونه به تیارو او مرګرو زه ته یو خبر وکم چې نن ما خو ډیر ځایونه لیدلي دي ورلډ وایډ هم زه ګرځېدلې ما خو نن کم ماښام چې زه د سرجی سره کم پیل کوم نو په انګلیش کې یو ورډ دی وای اوور د مون نو نن زه رښتیا اوور د مون یم او دا زمونږ لپاره یو پریویلیج دی یو انر دی چې سرجی زمونږ سره دی او دا ماښام دومره ښایسته کوي د دې نه مخکې هم موږ لایو راغلی وو په هغې کې موږ ګپ شپ مذاق او نور ډوټۍ او دا وس په انشاءالله موږ سرجی اورو زه به غلی شم ځکه چې سرجی د مخې زه خبرې کوم نو هغه خبرې چې نو خبرې چې دي هغه زمانہ بیخي یریږي لکه زه ډېر هغه چټر باس غوندې هم خبرې کوم خو د سرجي د مخې زمانه ورس چې دي هغه ماله نه راځي نو سرجي ور ډېره مننه یو څو شعرونه راځي هغې نه بس په خبرې هم کوم چې په څه شي بله کم ډیوه ماښام دی په څه شي بله کم ډیوه ماښام دی چغه د کوره راختا ماخام دی او سری سر تور پلو کیری اوکڑی سری سر تور پلو کیری اوکڑی چاور تا نو ویل چی ما ماخام دی او پټوک ډوډۍ پسی ورونه وہی پټوک ډوډۍ پسی ورونه وہی ساسو پوچم کی یو میل ما ماخام دی او دانشا دغه جنت نن نڅ دی دانشا دغه جنت نن نڅ دی زیم هغه دا او هغه ما خام دانشا دغه جنت نن نڅ دی زیم هغه دا او هغه ما خام دی ډاکټر خان صاحب ټول نو وړاندې تاسو مننه کوم سمي او خپل عمر رضا ته مننه کوم کشر می دی حق می پیام دی خو بهرال بیا هم ماته په پردیس کې په پردی وطن کې خپل وطن یو ماحول را جوړ کو ډیر زیات خوشحال یم دلته ستاسو ډاکټر ستاسو پام هاوس کې ناست یم طیب دی ناست یم ټول ملګری ناست دي د سوات ملګری ناست دي د منیر ملګری ناست دي د ملګری ملګری ناست دي عجب خان لاره ناست دي او زموږ پیر دی دا یو مې سلیم ناست دي ټول ملګری دي خټک سیب ناست دي د لری لری مختلف علاقو نه خلک دي او د غبیلا بیلو سیمو خلک موږ په یو ځای ناست یو د پښتو خبره کوو د شعر خبره کوو ماشاءالله تاسو ډیر ښکلی روټۍ پروګرام هم کړو ډیر زیات خوشحال یم زما د پاره د ډېر لوی ویاړ خبره ده چې زه د خپلو پښتنو سره په بهر وطن کې په پردي وطن کې داسې ناست یم لکه بیخي نن ما داسې ښکاري چې لکه زه په خپل کلي کې په سیم په غاړه چېرته په ښکلي غوندې ځای کې ناست یم ستاسو مینه هم لکه هغه ولایتي مینه ده زمونږ بلکې کورنۍ مینه نو ډېر زیات خوشحال یم وسیم جان راسره هم ناست دی هغه نه به هم شعرونه واورو سټارټ به زه یو څو شعرونه وایم چې دا چې په شونډو باندې سوړه سویلې مري کاری رات داسې چې دی وسلې ونې مري بس دی کنه راشه اوس پښتنې له اشنا اوږه چې مرض شي نو اخر تې سړې مري یو څو شعرونه نور ویم بیا به وسیم جان یو دوه غزلې بیا به زه وروسته نور سره زمونه غزلې ویم چې د ولسونو نه ځان لرې ساتي د ولسونو نه ځان لرې ساتي او د آیینونو نه ځان لرې ساتي نه نو شاعره درد به څنګه تصویر کړي نه نو شاعره درد به څنګه تصویر کړي چې د دردونو نه ځان لرې ساتي نه نو شاعره درد به څنګه تصویر کړي چې د دردونو نه ځان لرې ساتي او په خیراتونو کې به خېټه وکړه خیراتونو نه ځان لرې ساتي خیراتونو کې به خېټه وکړه او د خیراتونو نه ځان لرې ساتي او د شرابونو تذکرې دې خوخي شرابونو نه ځان لرې ساتي شرابونو تذکرې دې خوخي او د شرابونو نه ځان لرې ساتي او د قیامتونو نه دې یره کیږي د قامتونو نه ځان لرې ساتي د آیاتونو ترجمو ته ناست دی د آیاتونو نه ځان لرې ساتي د آیاتونو ترجمو ته ناست دی د آیاتونو نه ځان لری ساتي او په قاموسونو کې معنی لټوي د کتابونو نه ځان لری ساتي لمبو دي نه د خيار سړي لمبو دي
نه داس د خيار سړې او د دریابونو نزان لری ساتي نو سیمې څو شیرونه مګه ته بدغه شیرونه دعوت ورکوم چې خپل روایت ساتم خپل زړګي له شور ساتم خپل روایت ساتم خپل زړګي له شور ساتم اوس موجره ساتم یاران او ټنګ ټکور ساتم خپل روایت ساتم خپل زړګي له شور ساتم اوس موجره ساتم یاران او ټنګ ټکور ساتم ساده وجډیر خلک میو پیژندل جانانا ساده وجډیر خلک میو پیژندل ک نور چنوی رقیبان غری سلور جانانا ساده وجډیر خلک میو پیژندل ک نور سندوی رقیبان خو درې سلور ساتم او زما بچی باخیر څنګه لوی سړی جوړی زما بچی با اخر څنګه لوی سړی جوړیږي چې زب دې دور کې تور ساتم لور ساتم زما بچی با اخر څنګه لوی سړی جوړیږي چې زب دې دور کې تور ساتم لور ساتم او پیغله ویل خپل خاور خپل اختیار چیرته دی پیغله ویل خپل خاور خپل اختیار چیرته دی ز خپل وجود خپل ځواني خرسو کور ساتم ستا په سر دې مور هر زوی ته داسې ویل وسیما ستا په زر دې مور هر زوی ته داسې ویل دا به قسم کړی چې به خپل وړوکی روړ ساتم د دې شعرونو خالق محمد وسیم وسیم تاسو ته مخاطب کوم څومره غزلې چې خوښې هغه هم دې وایي ځکه ډوډۍ مې ډېره خوړل مننه سر نشاد لومړی خو سر زما ډرس داسې دی ستاسو خبر په کمرو کې شعر خوند او نه خیر نن نو څه خبر ده مسافر یو کله کله زما کوم سیره نه مشي دلته زما خبر نشي چې علي وینځي څه خبر ده نشي او اكون تل سه دې ډېر مننه دا کوم څه جفتان ته تیف سه ټول ملګرو څه شیرونه ارشاد د مینې مدرسې د سترو ګلونو دکانونه د مینې مدرسې د سترو ګلونو دکانونه کولاو کې په دې خار کې وا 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 د مینی مدرسې سرو ګلونو دکانونه ولاو کې په دې خار کې د رنگونو دکان د موږ سوال د بمونو دکان دی او کنه لکه مثلا دا ارشاد ارشاد چې چرته به د امن بیرغونه خرڅېدل چې چرته به د امن بیرغونه خرڅېدل ګندر شو لاړه لوران شو دامن سوداگر ټول تاوانی دی پدې خار کې دامن سوداگر ټول تاوانی دی پدې خار کې چلیگی د شرفو خو د امن سوداګر ټول تاوانی دی په دې خار کې چلیگی د شرفو خو جنگونو دکانونو سر شیر د چرازه چې مینا مینا شو په ټول وطن خواره شو رازی چې مینا مینا شو په ټول وطن خواره شو رابن کو لګ د خپل نفرتونو مینا مینا سپټول وطن وا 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 ربن کله د خپل نه پروتونو دکانونو او ایګورا د دې دور تقاضو هم بدل نه کړل ایګورا د دې دور تقاضو هم بدل نه کړل لاشتا د محبت د تعویزونو دکان وا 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 ایګورا د دې دور تقاضو هم بدل وا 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 ډیر خ دې لاشتا د محبت تعویزونو دکان وا دا غزه ختمه چې لکه پټې مې ساته شیر به کې خیره دې سر چې وسیما خپلواکي د خپل کلام شورانه پاتې خپلواکي د وسیما خپلواکي د خپل کلام شورانه پاتې چاو لوټل زمونږ د فکرونو دکان دې زبردست دې زبردست دې زبردست دې زبردست دې وي دغه زما تر بډې ډېر زیات مننه ټول تا وسیم سپتاوس